د تلوسي رادیو قدرمنو اوریدونکو له تاسو هیله کیږي چې د تلوسي رادیو دا چینل سبسکرایب کړئ او زموږ لخوا د مهمو خبرو او معلوماتو څخه برخمن شئ. د تلوسي رادیو محترم اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره اوس هم تاسو را بولم د دې مهال خبرونو ته وینده مینا زازی. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان دفاع وزارت په لوګر ولایت کې د طالبانو د یو مهم قوماندان د وژل کېدو خبر ورکوي. د دفاع وزارت ویاند روح الله احمدزی رسنۍ ته وویل چې د ملا نقیب الله په نوم دا قوماندان په پاتخواب شانا سیمه کې د افغان ځواکونو په تصفیوي عملیاتو کې وژل شوی. ښاغلی احمدزی وایي ملا نقیب الله د هیواد په کچه په تروریستي فعالیتونو کې ښکېل و. ښاغلی احمدزی زیاتوي دا هغه شخص و چې نه یوازې په لوګر بلکې په نورو ولایتونو کې د حملو په ترسره کولو کې مهم رول درلود او هغه نن زموږ د ځواکونو د عملیاتو په پایله کې ووژل شو. دفاع وزارت همداراز وایي افغان ځواکونو د میدان وردګ ولایت په نرخ ولسوالۍ کې د طالبانو یو مهم قوماندان قاری داود او د هغه 15 وسلوال وژلي دي. دفاع وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې د طالبانو د قوماندان د نرخ ولسوالۍ په توکرک سیمه کې د هوایي عملیاتو په ترڅ کې وژل شوی دی. وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د طالبانو هغه اداره د وی چې د افغان ځواکونو شپږ اویا اسیر سرتیري د اختر په مناسبت خوشي کړي دي. د کورنیو چارو وزارت په یوه خبرپاڼه کې د طالبانو د هغه بیان یادونه کړې چې د شنبې په ورځ یې خپور کړ او په هغه کې ویلي دا سرتیري په کندوز، اروزګان، خوست او سرپل ولایتونو کې خوشي شوي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي طالبانو دا بیان د تبلیغاتو په هدف خپور کړی. د دې وزارت خبرپاڼه زیاتوي چې د هیواد لا بېلابېلو ولایتونو څخه د دوی د معلوماتو له مخې په تیرو څو ورځو کې د طالبانو له بنده د افغان ځواکونو هیڅ یو سرتیری هم نه دی خوشی شوی. د کورنیو چارو وزارت پر طالبانو غږ کوي چې که یې په دې برخه کې په رښتیا کومه پرېکړه کړې وي او یا غواړي اسیر شوي افغان پوځیان خوشي کړي نو باید لیست او نومونه یې خلکو ته وښیي. او د پای خبر دا چې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا خاص استازی زلمی خلیلزاد واشنگټن ته ستون شوی څو په راتلونکو پړاوونو سلا مشورې وکړي. خلیلزاد په خپله دا خبره په ټویټر باندې لیکلې او ویلي دي چې د اتم پړاو خبرې بشپړې شوي دي. د امریکا او طالبانو خبرې د اګست له 3 د قطر په پلازمینه دوحه کې پیل شوې وي او د اګست په 12 پای ته ورسېدې. د افغان سولې لپاره د امریکا خاص استازی زلمی خلیلزاد زیاته کړې چې دا خبرې ګټورې وي او دواړو مرکچي پلاویو څو ورځې په تخنیکي جزئیاتو تمرکز درلود. خلیلزاد مخکې د اختر په لومړۍ ورځ ویلي وو چې د سولې د یوې تلپاتې او عزتمنې توافقنامې او یو خپلواک افغانستان لپاره چې نورو هیوادونو ته ګواښ نه وي نه ستړي کېدونکی کار کوي. هغه هیله ښودلې وه چې دا اختر د افغانستان د جګړې وروستی اختر وي. طالبانو هم اتم پړاو خبرې ګټورې بللي او ویلي دي چې د راتلونکو ګامونو په اړه هر لوری له خپل مشرتابه سره مشورې کوي. د افغانستان د ولسمشر ویاند صدیق صدیقي تر دې خبر وروسته رسنیو ته وویل ټولې هغه خبرې چې نتیجه یې د جګړې ختم او اوربند وي دوی ته مهمې دي. دا زموږ د دې مهال خبرونه چې تاسو ته وړاندې شول دغه راز تاسو کولی شئ چې زموږ خپرونې او بېلابېل په زړه پورې معلومات د نړۍ په هر ګوټ کې په www.تلوسه.com باندې واورئ او هم یې ولولئ. زموږ خپرونې روانې دي له ملتیا مو منندو یو. د تلوسي رادیو قدرمنو اوریدونکو له تاسو هیله کیږي چې د تلوسي رادیو دا چینل سبسکرایب کړئ او زموږ لخوا د مهمو خبرو او معلوماتو څخه برخمن شئ.